بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم بیا هم تاسو ښه راغلاست ما د زربنا یا به بلخ پرونی ته درنو لیدونکو دا چې په ټولنیزو رسنیو کې ځینې ویډیوګانې لاس پر لاس للې چې د کمال خان د بند اوبو یادونه کوله چې اسلامي امارات چارواکو دغه اوبه د ایران پر لوري خوشې کړي دي خو اسلامي امارات دغه وضعیې ټولې ګنګوسې وبللې او دا یې رد کړلې اسلامی امارات هغه راپورونه په ټوله کې ردوي او وایي چې د کمال خان بند اوبه ایران ته خوشې کړي نه دي او دا اوبو او برېښنا وزارت وایي چې د کمال خان بند اوبه د سیمې د کروندګرو د ستونزو د حل لپاره خوشې کړي دي خو دا خبرې هم په داسې مهال ترسره کیږي چې خپله ایرانیو چارواکو د دې یادونه کړې ده چې بالاخره دغه اوبه راخوشې شوې دي او تر دې وروسته به هم همداسې خوشې وي تر څو د ایران هغه حقابه چې ده چې دا ګاونډیو هیوادونو ترمنځ موجوده وي وایي چې دا د پر ځای شي خو اوس مهال رښتیا هم ایران ته چې کلونه کلونه د افغانستان اوبه توی شللې هغه سیستم چې پخوا مد نظر نیول شوی و یا هم هم هغه حقابه چې ورته ویلی کیږي چې دا ګاونډیو هیوادونو حق دی په همدې پیمانه ورته تللې اوس مهال کې کمې شوې وي یا دا چې نه ایران د ډیرو اوبو غوښتونکی دی غواړم په دې اړوندو مسایلو او بالخصوص د افغانستان د اوبو د مدیریت په اړوند خپل بحث ته دوام ورکړم له ښاغلي عبدالقادر جیلاني چې د اقتصادي چارو کارپوه دی او همدا شیبه په ژوندۍ بڼه له امریکا څخه له موږ سره وصل دی جیلاني صاحب سلام او وخت مو په خیر ستړي مشئ سلام تاسو ته او ګرانو هیوادوالو ته ډیره زیاته مننه کوم چې زموږ بلنه مو منله ښاغلی جیلاني غواړم چې په لومړي سر کې د کمال خان د بند اوبو د خوشې کېدو په تړاو له تاسو څخه هم وپوښتمه چې رښتیا هم حقیقت د قضیې څه کېدلی شي چې ایراني چارواکي ادعا دې کوي چې اوبه موږ ته راخوشې شوې دي خو اسلامي امارات بیا په ټوله کې دغه مسایل رد کړل د کمال خان بند زموږ لپاره لوی اهمیت لري او د همدې موخې لپاره جوړ شوی تر څو هغه اوبه چې د هلمند سیند نه مستقیما ایران ته بهیدلې په دغو اوبو باندې مونږ د بند جوړ کړی چې دغه بند مو د همدې لپاره جوړ کړی چې زمونږ ځمکې خړوبه کړي او مونږ پریمانه اوبه ولرو او زمونږ ځایي خلک هم اوبو ته ضرورت لري په نیمروز کې په خپله هلمند کې او په نورو ولایتونو کې ټول خلک اوبو ته ضرورت لري بزګر هم اوبو ته ضرورت لري لبنان په دغه شکل سره اوبه زموږ لپاره باید ډیرې اوسیږي او موږ خپلې اوبه باید مدیریت کړو که چیرې خپلې اوبه موږ مدیریت نه کړو په راتلونکي یو کال او نه تر پنځو کلونو کې افغانستان په خپله لوی ګواښ سره مخامخ کیږي نو په هر شکل چې وي افغانان باید خپلې اوبه مهار کړي او که ګاونډیانو ته مونږ د تړون له مخې حقابه ورکو یا د اوبو ونډه ورکو هغه معلومه ده چې فی ثانیه څو متر مکعب اوبه دي او د تړون له مخې البته ولې دلته دوه متضاد راپورونه موجود دي چې یو بل سره اختلاف لري طالبان دغه موضوع ردوي اما ایراني چارواکي بیا په ډېر کبر او غرور سره هغوی وایي چې دغه اوبه به د دوی خواته وربهیږي او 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 راتلونکي کې به هم دغه ډول د بند دروازې پر دوی په مخ باندې خلاصې وي که چیرې طالبانو په واقعیت سره دا کار کړی وي چې د اوبو دروازې خلاصې کړي وي د ایران پر لور باندې فکر کوم دا یوه ستره جفا ده له هیواد سره له بزګرانو سره او له خلکو سره چې دا کار به طالبانو نه کړي بله جیلاني یو څه اشاره شوې ده چې د سیمې د کاروانګرو په خوخه دغه کار تر سره شوی او وروستي وروختونه هم بایس د دې شوی وی چې د کمال خان د اوبو د بند کاسه ډیره ډکه شوی و او ممکن د دې لپاره هم دغه اوبو خوش شوی وسی تر څو هلته کرنیز ځمکه لاندې کولای ونه شي خو طالبان چې دې ته اشاره کوي چې نه د سیمې د اوسیدونکو په خوخه یا د بزګرو په خوخه دغه کار تر سره کړی دی خو ایران ته چې په دومره پیمانه باندې اوبه بیا هم توی شوی دي څه فکر کوي آیا دغه ظرفیت او دغه امکانات هلته شتون لري چې په کافی اندازه د دغه اوبه خوشې کړلی شي تر څو زموږ ځمکې خړوبه کړي او ایران ته دې نه پرېوځي پرته له دې چې هڅومره یې حق وي ګورې د کمال خان بند یو عادي بند نه دی دا بند کولی شي تقریبا د 19 نه تر 40 متره پورې جګوالی دی تقریبا تر اتیا زره هکتار ځمکه پورې خړوبه کولی شي
په دې کې مونږ ډېری اوبه ساتلی شو او د دې تر څنګ تقریبا لس میگاواټه پورې نه نه لس میگاواټه پورې برق هم ورکوي. نو که چیرې مونږ دوم فاز د دې پروژې جوړ کړو نو ګټه یې ډېره زیاته ده. او د کمال خان بند اوسنی بند نه دی، دا تقریبا 1450 کې د دې چارې پیل شوې وې چې هغه وخت بیا د ځینو ستونزو له امله، سیاسي تحولاتو له امله او د افغانستان د ناامنیو له امله دغه د بند چارې ځنډېدلې وې. داود خان په وخت کې هم د کار پیل شوی و او فوق العاده ډېر یو ښه کار و، نه تنها چې د کمال خان بند و، نور بندونه و په مختلفو ولایتونو کې، دا د کجکی بند و، د سلما او د دې تر څنګ د مچلغو، د کونړ بند و. دغه بندونه د افغانستان لپاره حیاتي دي، د افغانستان د اقتصاد لپاره، د ښیرازۍ لپاره، د ځمکو د خړوبولو لپاره، د زراعت او مالدارۍ ته ودې ورکولو لپاره ډېر مهم دي. نو فکر کوم که موږ خپلو بزګرانو ته یا زمیندارانو ته موږ اوبه ورکوو، هغه ځان ته یو سیستم لري، هغه په دې شکل نه ورکول کېږي چې موږ دې دوه دروازې خلاصې کړو او اوبه دې د ګاونډیانو په لور باندې پرېږدو. هغه ځان ته یو سیستم لري، نو موږ د اوبو ذخیره کولو توان هم لرو او د دې لپاره دغه چاره هم دومره سخته چاره نه ده چې موږ بزګرانو ته اوبه ورکو، باید په کوم شکل ورکو. د دې لپاره د اوبو کانالونه جوړیږي او اوبه بزګرانو ته او د منطقي خلکو ته د ضرورت له مخې ورکول کېږي. اوس د طالبانو دغه دریز ناسم دی، دوی وایي چې موږ د وزیر صاحب په وینا باندې یا د وزیر صاحب په حکم باندې موږ دروازې خلاصې کړې، اوبه هم پرېښودې د بزګرانو لپاره. دا یو منطقي دلیل نه دی، موږ په دغه شکل اوبه نه ورکوو. نو بنان په دغه برخه کې باید دوی ملي شتمنیو نه ساتنه وکړي. دا خو د ملي شتمنیو د طبیعي منابعو ځای کول دي، دا په دغه د ټول افغانان په دې کې حق لري. او یوه اوبه، یو قطره اوبه، د یو قطره وینې اهمیت لري افغانانو ته. دې سره باید په دغه ډول بې باکه چلند ونه شي. بله، خو هغه څه چې ایران تمه لري چې وقتاً فوقتاً د دغه بند په وړاندې خنډونه هم رامنځته شوي وو چې تر څو د دې کار بشپړېدو ته ورسېږي او بالاخره په تیر حکومت کې دغه کار ترسره شو، موږ او تاسې بار بار د بریدونو شاهدان وو چې نه پرېښودل کېده چې بالاخره دغه بند ګټې اخیستنې ته وسپارلی شي او اوبه دې مهارولی وشي. آیا دلته د ایران غبرګون ته د تاریخ په اوږدو کې په کتو سره څه فکر کوئ چې لا هم په هماغه پخواني ذهنیت دی چې اوبه دلته باید بې مابا پرېوځي او دوی دې ترې استفاده وکړي، یا دا چې نه، هغه څه چې حق ده د دې غوښتنه که چیرته کوي نو دا به ورسره افغانان هم ومني، خو زیاتې اوبه ورکول دا هم افغانانو ته د منلو نه دي او هم د قانون خلاف مسله ده. ګورې، په تیرو شلو کلونو کې یوه اساسي ستونزه همدغه وه چې طالبان د افغانستان د انکشافي پروژو او برنامو پر وړاندې یو لوی خنډ و. دا یو واقعیت دی، ځکه د افغانستان په ځینو ولسوالیو کې، په ولایتونو کې امنیت نه و او ناامني چا راوستلې وه، همدوی طالبانو راوستلې وه. ښه، که چیرې دوی بیا په ځینو مواردو کې دوی دغه خبره ردوي او غیر منطقي شکل باندې ردوي، تاسو وګورئ د کجکی بند، د سلما بند، په خپله د کمال خان بند کې 39 زمونږ عسکر شهیدان شوي وو په هغه وخت کې د طالبانو له لوري. بیا دلته ځینې ډلې وي چې هغه د ایران حکومت لخوا جوړې شولې، تر څو د په هر صورت چې وي د کمال خان بند د جوړولو چارې مخه باید ونیسي. او په ډېر دلته مونږ پوستې درلودلې، امنیتي پوستې وي، د پوستو په موجودیت کې دغه بند جوړ شوی دی، په ډېره سختۍ جوړ شوی. او موږ هغه پیسې چې موږ سره ډونرانو مرستې کړې وې، هغه هم په ډېر یو ښه ترتیب سره یو څه ناڅه پیسو باندې دا جوړ شوی. نو بنان په شلو کلونو کې موږ ډونرانو د انرژۍ سکتور کې د بندونو جوړولو، د ډیمونو جوړولو لپاره پیسې نه راکولې، بلکې د تیر ولسمشر د یو ښو کارنامو نه همدغه کارنامې دي چې یو څه کار د انرژۍ په سکتور کې، د بندونو جوړولو په سکتور کې کړی دی. اوس که موږ وګورو، زموږ برق وارداتي دی، اویا 15% وارداتي برق لرو. نو که چیرې د تاجکستان سره، ترکمنستان سره، ازبکستان سره زموږ روابط خرابیږي یا د فشار پر شکل په افغانستان باندې هر ورځ کولی شي برق قطع کړي، نو او بانم کولی شي چې یا د دوی شارټفال لري، یا مثلا
دوی کومه بل ستونزه لري برق ده کوي او دوی په قرارداد کې دا واضح ذکر شوي دي که چیرې زموږ د برق تولید کچه ټیټیږي موږ ته اول پرایورټي یا اول اهمیت موږ ته خپل ولس لري نو دوی خپل ولس ته اول برق ورکوي بیا موږ ته برق راکوي نو دې خبرې ته موږ متوجه اوسیږو چې افغانستان کې که موږ له د اوبو بندونو سره د برق بندونو سره موږ دغه ډول چلند وکړو افغانستان به په راتلونکي یوه پیړۍ کې هم د برق په سکتور کې خودکفا نه شي او تل به د ګاونډیو ته محتاج اوسیږو زموږ بیا خصوصي سکتور کې زموږ تولیدي او صنعتي برخه هغه به په ټپه ولاړوي دلته فابریکې هم څلوېښت ساعته برق ته ضرورت لري زموږ مکتبونه زموږ پوهنتونونه ټول برق ته ضرورت لري زموږ ښارګوټي ټول منظم برق باید ولري په افغانستان کې زه فکر کوم د انرژي سکتور سره که چېرته تخنیکي او مسلکي برخورد ونه شي افغانستان له ستونزې نه وځي افغانستان ستونزې اضافه کیږي ځکه له یو اړخه زموږ نفوس ډېر په خطرناک شکل سره ډېریږي زموږ د دې تر څنګ په افغانستان کې نوي ښارونه جوړیږي ښارګوټي جوړیږي نوي کورونه جوړیږي او ښارونه انکشاف کوي ولې متاسفانه زموږ اقتصاد په ټپه ولاړ دی اقتصاد او اجتماعي انکشاف دا سره لازم او ملزوم دي دا باید ډېر په متوازن او متناسب شکل سره باید انکشاف وکړي که دا انکشاف متناسب او متوازن نه اوسیږي په راتلونکي کې زموږ لپاره یو لوی اقتصادي ناورین هغه لرې نه دی او دا طالبانو ته زه په وار وار وایم که چیرې دوی په دغه شکل چې دوی کنفرنسونو کې چیغې وهي او یوازې بشري مرستې غواړي لامل یې همدغه دی ځکه چې موږ دلته یو اقتصادي حرکت نه لرو او د موږ تقریبا په ټوله نړۍ کې حتی په امریکا کې دلته تقریبا اویاو نه تر شپیتو پورې تر اویا فیصده پورې خلک په خصوصي سکتور کې مصروفه دي ډېر کار خصوصي سکتور ورکوي یو هیواد ته نو که چیرې دوی تمرکز په خصوصي سکتور باندې زیات نه کړي افغانستان له ستونزې نه وځي دغه د موږ د ګدایګرۍ او د سوال کچکول دا به همیشه افغانانو په لاس کې نیولی موږ باید د نه وځو موږ په افغانستان کې اصلي اقتصادي حرکت باید ولرو موږ اقتصادي رشد باید ولرو په هر کال باید موږ رشد ولرو ځکه زموږ نفوس هم زیاتیږي او د نفوس د مدیریت لپاره موږ هیڅ تګلاره نه لرو بلکې دې برخه کې ډېره بې احتیاطي کوو یعنی معنا په دې چې دغه د نفوسو موضوع هیڅ نظر کې نه نیول کیږي موږ دقیق ارقام هم نه لرو په دغه برخه کې نو طالبان که افغانستان غواړي چې د حکومت د یو دولت په شکل باندې مخې ته لاړ شي نه د یو مدرسې په شکل نه د یو شرکت په شکل یا د موسسې په شکل دوی باید ډېرې مهمې چارې دي چې هغه تنظیم کړي موږ په شلو کلونو کې فوق العاده ظرفیتونه لرو قدرونه لرو اصلا نور هیوادونو ته ضرورت نشته دی د اوبو په مدیریت کې تاسو باور وکړئ موږ فوق العاده تکړه ځوانان درلودل موږ پرسونل درلودل په دې برخه کې ډېر کارونه شوي وو د دوی له تجاربو نه باید استفاده وشي اوس طالبانو ته مسله دا ده چې رښتیا هم د جمهوریت په مودې کې چې په دې وروستیو کې لیدل کېدل یو څه ناڅه برخوردونه رښتیا هم جدي یادونه کېدله چې موږ باید خپلې اوبه مدیریت کړو بېلابېلې غونډې نیول کېدلې په دې تړاو باندې پرمختګونه هم پکې لیدل کېدل خو څه فکر کوئ چې رښتیا هم د اوبو د مدیریت لپاره موږ یوه دقیقه او درسته لاره انتخاب کړې وه تر څو وشو کولی له خپلو ګاونډیانو سره پرې حساب کتاب وکړو او خپلې اوبه په خپل کور دننه چیرته چې اړتیا لیدلی کېږي هلته مصرف کړو که افغانستان یو زراعتي هیواد دی که په وچه کې راګیر دی نو همدغه طبیعي سرچینې دي چې بالاخره موږ او تاسو په ځان بسیینې ته یو څه ناڅه رسولی شي یعنی کارونو په دې برخه کې ستاسو په نظر په تیر کې په څه ډول مخته لاړل په تیرو حکومت کې ستونزې فوق العاده زیاتې موجودې وې اما ځینې مثبتې نقطې هم درلودلې نړیوال کومکونه وو قدرونه او ظرفیتونه مو درلوده د دې تر څنګ د بندونو جوړولو په سکتور کې او بالخصوص د اوبو په مدیریت برخه کې بلې ځینې اقدامات شوي وو دا باید سره ومنو او که وینه منو دا به انصافي ده اوس مهمه موضوع همدلته ده چې دغه اوبه د طالبانو حکومت په څه شکل مدیریت کوي کومه پالیسۍ باندې مخې ته ځي موږ که چیرې
د اوبو په سمه توګه مدیریت نه کړو، ځکه کلونه کلونه ایران ته د مونږ اوبه مفت روانې وي. او حتی د صدر اعظم موسی شفیق په دوره کې چې کوم قرارداد دوی سره امضا شوی و د داود خان په وخت کې، حتی هغه نه مخکې د محمد ظاهر شاه په وخت کې، بیا په هغه وخت کې هم چې دوی سره کوم تړون امضا شوی و، هغه تړون کې مونږ برلاسي وو، هغه تړون ډېر مسلکي و، ډېر تخنیکي له ایران سره امضا شوی و، چې مونږ ډېر ښه برلاسي پکې وو. مونږ د خپلو اوبو که هغه پاکستان ته ځي که ایران ته ځي، مونږ باید امتیاز واخلو. مونږ باید د دې په مقابل کې مونږ ته باید تر اوبو تر لویو آزادو اوبو پورې باید لاره راکول شي. باید مونږ ځینې شرایط په ګاونډیو باندې ومنو. تاسو وګورئ ګاونډیان ډېر ځیرک دي، ډېر هوښیار دي، هغوی دو مخې پالیسي باندې افغانستان سره مخې ته ځي. تاسو وګورئ زمونږ توکي په تورخم کې ځنډول کېږي، په کراچۍ کې ځنډول کېږي، زمونږ په سوداګرو ډیمرج راځي، او په هفتو هفتو باندې په ورځو ورځو باندې هلته زمونږ سوداګرو اموال ځنډیږي ولاړ وي. ایران همدارنګه، ایران سره زمونږ تجارتي راکړه ورکړه د دوی طرف ته باید مونږ ټول شرایط ومنو، ولې زمونږ یو شرط هم نه مني. مونږ له ګاونډیانو سره باید د ځینو فشارونو نه کار واخلو. مونږ باید عمل بالمثل پالیسی خپله کړو. په هر ډول چې ما سره تجارت کوي، زه تا سره په هماغه ډول په هماغه شکل تجارت کوم. دا خو د افغانستان یوازې د افغانستان او د ایران او پاکستان خبره نه ده، په ټوله نړۍ کې دا یو مروج سیستم دی چې دې ته ډول ټریټي وایي، یعنې دوه اړخیزه برخورد وایي، چې دا ډېر مهم دی. ته چې ما سره هر برخورد کوې، زه هماغه برخورد تا سره کوم. په سوداګرۍ کې باید د احساساتو نه کار وانخلو، تجارت کې له احساساتو نه کار وانخلو. هر سوداګر خپلې ملي ګټې په نظر کې نیسي، تا سره معامله کوي. یوازې افغانان دي چې متاسفانه دي، مونږ ډیری مشران چې د همدغو هیوادونو غلامي کړې ده. زه افسوس کوم چې په دغه غلامۍ کې څه دي چې د افغانستان ملي شتمنۍ هم تاسو پیلوټوئ، اوبه مو تاسو ورپرېږدئ، عمل بالمثل هم ورسره نه کوئ، زمونږ توکي مونږ ته ځنډوي، مونږ ته تهدید هم راکوي، زمونږ امنیت هم له منځه وړي، زمونږ اقتصاد هم له منځه وړي. غواړي چې مونږ په نړۍ کې دوم لاس اوسېږو، ولې بیا هم مونږ سیاسي مشران د دوی غلامۍ ته خوشحاله دي. مننه. بیا راګرځم ښاغلی جیلاني. درنو لیدونکو، لنډه دمه لرو، تر دمې وروسته بیا هم درون میلمه را سره په بحث کې دی. ملتیا مو غواړم. سلام او ستړي مشئ. بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم. د زیربنا خپرونې دوام ته ښاغلی عبدالقادر جیلاني د اقتصادي چارو کارپوره سره په ژوندۍ بڼه وصل دی، او د کمال خان د اوبو د بند په اړوندو مسایلو یو ځل بیا خپل بحث ته دوام ورکوم. ښاغلی جیلاني سلام او وخت په خیر. بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم. سلام تاسو ته، ژوندۍ اوسئ، کور ودان. ښاغلی جیلاني، دا چې په 1450 کال کې کومه هوکړه له ایران سره لاسلیک شوله، طالبان وایي چې هماغه هوکړه د منلو او د عملي کېدلو وړ ده. خو په ټول تاریخ کې مونږ تاسې ولیدل چې ایران ته ډېرې اوبه تویې شللې، مدیریت د اوبو سم په افغانستان کې شتون نه درلوده. خو اوس مهال چې اسلامي امارت نوی واک ته رسېدلی، او دغه راز ګونګوسې چې په ټولنیزو رسنیو کې هم خپرېږي چې بالاخره دوی دغه اوبه خوشې کړې دي، د اسلامي امارت سیاستونو ته په کتو سره څه فکر کوي چې رښتیا هم دوی د سیمې د هیوادونو که چیرته قناعت لاسته راوړي، بالاخره دوی د افغانستان په وړاندې ګام پورته کوي چې اسلامي امارت د په رسمیت وپېژندلی شي؟ آیا نرمښتونه د دغه راز مسایلو په اړوندو مونږ تاسې باید ومنو، یا دا چې نه، دا مسایل جدي دي، دلته باید قانوني برخوردونه وشي او دلته له عاطفې څخه هېڅ کار وانخیستلی شي؟ کورې مونږ تل همدغه خبره کوو چې باید مونږ د نړۍ یا د منطقي هیوادونو ته قناعت ورکړو، ولې کله مو دا فکر کړی چې مونږ باید په خپله باندې یو موقف ولرو، او موقف په هغه صورت کې پیدا کیږي چې باید مونږ اقتصادي حرکت په افغانستان کې ولرو، دوه اړخیزه اقتصادي همکاري ولرو، د ګاونډیانو ګټې باید مونږ سره وتړل شي. او ښه مثال او ښه بېلګه همدغه د کاسا زر او د ټاپي پروژې دي چې دا کولی سي چې د مونږ له لارې مرکزي آسیا له سویلي آسیا سره ونښلول سي، چې دلته په ګاونډیانو باندې ځینې برخو کې مونږ فشارونه راوړلی شو، مثلا د امنیت راوستلو په برخه کې، یا
یا دغه جګړه چې ده جګړه باید بدیل ورته پیدا کړو او ښه بدیل اقتصادي پروژې دي چې تیر ولسمشر په دغه اړه باندې ډېر فکر کړی و پوهېده چې موږ د جګړې لپاره باید اقتصادي او تجارتي اړیکې او ښه بدیل جوړ کړو هڅه یې وکړه ولې ولسمشر سره ډېر تکړه ټیم نه و چې دغه او سیاسي ملاتړ هم ورسره نه و ځینې سیاسي مشران د افغانستان چې هغوی په ګاونډیو باندې خرڅ شوي خلک دي او دوی سره ډېر روابط درلود ولسمشر ته ډېرې ستونزې پیدا کولې دا هم یو واقعیت دی دا باید سره موږ ومنو د دغو ډول بندونو جوړول د پروژو د دوه اړخیزې سیاست او بالخصوص د افغانستان په جګړه کې چې دغه ځینې هیوادونه ښکېل ول ګاونډیان د دوی لپاره ټوله زمینه هم دغه سیاسي مشرانو ډلو ټپلو یو په بل نوم پیدا کړې وه اوس موږ باید افغانستان لپاره کار وکړو هغه که طالبان هم دي افغانان دي باید کار وکړي که چیرې دوی وایي چې موږ د 1450 هماغه د تړون مطابق له دوی سره چلند کوو دا ښه نظر دی او دا ښه موقف هم دی باید همدا کار وکړو خو زه فکر نه کوم چې طالبان او موږ چې ګورو د سکتوري ادارو په راس کې هم ملایان دي او دوی وایي چې موږ ډېر مسلکي اشخاصو ته ځای ورکړو دا غلطه ده ځکه ډېری زما دوستان ډېری زموږ تخنیکي مخکېني همکاران هغوی ته ځواب ورکول شوی هغوی ته ویل شوي تاسو جهاد نه دی کړی نو زه فکر کوم که ته د هر چا نه د جهاد غوښتنه کوې د ټولو ولس نه د جهاد غوښتنه کوې نو ته هم د فقر او بیکارۍ خلاف جهاد وکړه ځکه زموږ مخکېني عسکر د تیر حکومت امنیتي ځواکونه تخنیکي او مسلکي پرسونل که هغه نارینه دي او که ښځینه قشر ده ټول بیکاره دي اکثره بیکاره دي او دغه او د اروپایي هیوادونو ته یا امریکا ته نورو هیوادونو ته چې دوی په قاچاقي ډول د هڅه کوي د دوی ډېر بد حالت کې دي او هڅه د همدې لپاره کوي چې افغانستان کې فقر دی هر چا ته کېدای شي امنیتي تهدید مواجه نه اوسېږي اما یو فقر د فقر تهدید ورته متوجه دی نو له همدغه امله خلق افغانستان پریږدي او نور هیوادونو ته سفر کوي مهاجرتونه زیات شوي دي فوق العاده زیات شوي دي نو په دغه صورت کې طالبان باید هڅه وکړي د افغانستان ملي منابع زمونږ ملي شتمنۍ د ټولو نه باید دوی ساتنه وکړي بیت المال سره باید انصاف وکړي او که چیرې د خصوصي سکتور سره همکاري نه وسیږي او د دوی په کلکه ملاتړ ونشي د ملي سوداګرو د پانګې اچونې لپاره په افغانستان کې اسانتیاوی رامنځته نشي افغانستان په دغو بشري کومکونو باندې نه چلیږي او په دغه چندو باندې نه چلیږي افغانستان د خدای په لحاظ که چیرې په دغه چندو باندې چلیدلی 40 کاله موږ تر 15 میلیارد ډالره چې زموږ ارقام ښیي په عادي انکشافي او نظامي سکتور کې حتی په اجتماعي سکتور کې بشري مرستې له افغانستان سره ترسره شوي دي مالي مرستې ترسره شوي دي د افغانستان حالت هیڅ بدل نه کو افغانستان چې کله په منګ یو مجازي اقتصادي حالت درلود او اوس هم په همغه نقطه ولاړ بله ښاغلی جیلانی دی باندې طالبان پوښتنه کوي نړیوال کومکونه د افغانستان حالت او تقدیر نشي بدلول بله خو اوس مهال چې د افغانستان اقتصادي وضعیت رښتیا هم کتلای کیږي تر ډیره د اندېښنې وړ دا کاري فرصتونه نشته دي خپل منابعو څخه په سالمه توګه نه په تیر کې استفاده وشول او نه په دومره لنډ وخت کې اسلامی امارات وایي چې باید تمه وشي چې بالاخره په ټولو برخو کې د سمونونه رامنځته شوي وي دوی په لنډ اقدام کې د 3 میاشتو لپاره بودیجه چې هغه هم عادي بودیجه وه له کورنیو عوایدو څخه تمویل کړل او وایي چې دا راتلونکي لپاره یو ښه زیری لري موږ د فساد مخه په بېلابېلو برخو کې نیولې ده او کولی شو په ځان بسیعینې ته ورسیږو خو اوسمهال وضعیت په افغانستان کې رښتیا هم څنګه لیدلی شو که چیرته د فساد مخه نیولی کیږي چې په تیر حکومت کې تر ډیرې کچې رښتیا هم موجود وه آیا په ځان بسیعینې ته موږ و تاسې رسولی شي دا چې نه نړیوالو مرستو ته هم اړتیا لیدلی کیږي چې کلونه کلونه باید وشي تر څو په ځان بسیع شو په اوسنیو شرایطو کې طالبان فوق العاده مالی مرستو ته اړتیا لري پیسو ته اړتیا لري د 3 میاشتو دغه بودیجه د طالبانو حالت نشي بدلولی زه تل د دې خبرې یادونه کوم چې ملی بودیجه په دې معنا نه ده چې د طالبانو د وزارتخانو او د کمیسیونونو مصارفات پوره کړي بلکې موږ باید د افغانستان ګوټ په ګوټ کې باید پروژې تطبیق کړو خدمات عرضه کړو
عام المنفیه او انکشافی پروژی په سمه توګه افغانستان کې تطبیق شي. نو د دې لپاره مهمه ده همدغه چې باید اساسي کارونه ترسره شي او دغه زموږ ملي عوایدو کچه هم دومره لوړه نه ده چې موږ د ټول مصارفات تامین کړو. طالبان مجبور او مکلف دي چې نړیوالې مرستې ولري، په نړۍ په ملي کچه او په نړیواله کچه مشروعیت هم ترلاسه کړي، او دا دوی د اقتصاد لپاره هیڅ نسخه نه لري، هیڅ یو جامع پلان نه لري. دوی یوازې کومکونو راټولولو لپاره پلان لري، نور هیڅ دوی نه توقع نه شي کېدلی. دوی هغه او دوی په اقتصاد باندې نه پوهیږي، ځکه دوی د افغانستان اقتصادي سکتور لپاره تخنیکي اشخاص چې باید دوی نه کار تجربه نه کار وختې په دې برخه کې کار نه دی کړی. او زموږ خارجه ډیپلوماسي هم په ټپه ولاړه ده، زموږ کره خبره زموږ موقف دریځ معلوم نه دی. نو طالبان په دغه لنډه موده کې چې 15 میاشتې دي، موږ هم ډېره لویه توقع نه لرو، اما دا توقع لرو چې د ښه حکومتولۍ رامنځته کولو برخه کې ټول شموله حکومت جوړول او اقتصادي او اصلي حرکت رامنځته کولو کې باید دوی اساسي کارونه وکړي. ډېره ډېره زیاته مننه کوم په دې هیله چې مثبت بدلون رامنځته شي. کور مو ودان ښاغلی جیلاني، چې وخت مو راکړو او بحث مو راسره وکړو. انشاءالله مننه، ژوندي اوسئ. درانو لیدونکو، ښاغلی عبدالقادر جیلاني د اقتصادي چارو کارپوه چې د کمال خان بند اوبو په اړوندو مسایلو یې راسره بحث او خبرې اترې درلودې. زیربنا خپرونه هم په همدې سره پای ته رسیږي. له تاسې هم منندوی یم. پاتې وخت په خیر.